من سبا دا کیسونه میډیا زیات ولیدل چې خلک ستاسو دغه د فیسبوک دا آی ډی چې دا هک کی او بیا ستاسو دی مرګرو ته و یار زما قرض روپی په کار دی ما ته قرض روپی راکا یا په هسپتال کې می ماشومان راوست دی یا می چې کم د کورواله نه جوړه ده یا مور نه جوړه ده ولی هلته خسته مرګری د مخ کې نه دغه آی ډی خو چا هک کړی دا ریسنتلی یو کیس زمي یو مرګری د پیښور رفیع الله بای داغه چې کم دی رور مشر داغه آی ډی چا هک کړی دا دا خپل مرګری او سره خلکو سره رابطه کوي چې هر مولا قرض پیسې را او هغه عجز دین خبر نه وي زما ایډی هک شوی ده دا ځان نه یم نو دا بس تاسو سره هم مسکیږي زر تر زر خپل د فیسبوک چې کوم پاسورډ دی دا چینج کړي که ستاسو د فیسبوک په ایډی پاسورډ کې یعنی پاسورډ کې اے بی سی په اولنو انسو کې یعنی ستاسو د فیسبوک ایډی ده کنه یعنی پاسورډ ورکړی کنه او دا غي شروعات ته ان کیږي د بی نه کیږي او د سی نه د شروعات نه او په ان کی تاسو ورکړی دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 د دې انسو پوری دا نوې چې کوم دی د هیکر یو انکشاف ته هیکران چې کوم دی غوې دا کوشش کوي چې دیارا د دې یوزر په دې آی ډی کی په لاول مخکې دوی هیکینګ څنګه کوي اوس دا مې یاد ساته ستا د فیسبوک چې کوم اکاونټ دی د غلطه 3 ډاټس تلار شي دوی چې کوم دی ستا التنا پروفایل لینک والی چې لینک والی نو دوی سه مختلف سافټویر دی مختلف پروپو باندې غستلی دا د بار نه هیکینګ کیږي هیکینګ چې کوم دی دا په هر ملکی انلیګل دی او په انلیګل خلکو بل هاک هغه وکړل خلکو بینک اکاونټس په دې باندې معلوميږي پاسورډ معلوميږي د دې مختلف سافټویر دی زه تاسو ته هیکینګ نشم خو ځکه دا انلیګل دی نو زمونږ چې کوم دی یو مرګره بالکل هیکر دی خدا وخت په دوبی امارات کې ژوند کوي نو مارتي چر د فیسبوک د ایډیا نه هیک کیږي څنګه د لینک قصه ختمه شوې ده چې ته به دا وایې چې ماته به څوک لینک راولېږي زه په لینک ولې کلیک کوم که ستا د فیسبوک آی ډی ده یا وات ایور چې څه د سوشل میډیا پلیټ فارم اوس کې خدا غي شروعات ته اے د بی د سی نه کیږي په ان کی د اے د 1 نه والا د 9 ان سی پوری یعنی د یو نه د نهم ان سی پوری په منځ کې نو دقه چې کوم د ستا د آی ډی هیک کیږي او چې کله دا آی ډی ستا هیک شي اس وسره نشي کولای نو بیا خلک څه کوي اوس نن سبا کې ریسنتلی کې سونه سدي تاسو ایډی هک شنو خلک دا هر به استعمالي و یارا زما په پلانیز کې چې کوم دی روپۍ بندي دي او ته مال قرض روپۍ راګه زه به تعالی واپس یو کوم ته خو چې دا زما ایډی خمرګره دي ځکه خو د خمرګره ستا ټارګټ کوي اول ته ایډی د هیکر د سکیمر د فراډي سره ده نو بیا به سکه نو زر تر زرا 2023 ته دا د هیکرز نوی چال چلندي خپل آی ډیز چې کوم دغه سکیور کوي او پاسورډ یې چینج کوي او یا که ستاسو په فیسبوک په پاسورډ کې اولنی انسا اے دا بی دا سی دا او د ایم کې اخرنی انسا چې کوم د 1 نه والو د 9 پوری دا نو د خپل آی ډی نه د لاس وینځه ځکه ډیر ضربه هیک شي او بیا به خفای نو دغه نن سبا چې کوم دی زیات هغه کیږي زه غواړم چې دا پیغام ټول پښتانه شیر کړي او د فیسبوک د دغه هیکینګ نه ځان وساتي ډیر زیاته مننه.